چرا مونه خوره تا پاو میرش پا لا خنو ننجر که تو چه تا دی موخ دیو که شوتال دی بدان پیگو ها دستی می چه خلو یا جنان نو شریف که و ما عمران خان که چار وقت یتم که و ما وارم ای والا چه تورتا والا دیگه دیگه سپین تیتار تون خلو یو والا که آقا نو شریف چه و یچه نیمه نو خریو تای حاضر راولو دا مخان خان مونږ به سلام چې دا مخان خان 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 خان